چې د غرور په بام خاتل یې دومره مل وړېږه، اکثر د غره په سر نخترې تندرونه وهي. ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې، په خوشې صحرا کې به په خاورو کې لاسونه وهي. سلامونه ملګریو، نیکې هیلې او احترامات مې ومنو. مالیار افریدی یم او روغلی ظاهر افریدی صاحب ورسره غوښتل مې چې تاسو له سکرین په شیشه ته څه شی ریکارډ کړو. نو ملګریو ډېره غوښتنه هم وه او هغه غوښتنې انتظار ګډۍ به ختمه کړو. نو ظاهر صاحب تاسو له په خپل پروګرام کې هرکلی وایو، ډېره مینه ډېره مننه مالیار صاحب د تاسې ملګریو چې تاسې د ادب دپاره دومره زیار کوو، دومره ستړیا وکړو. نو ډېره مشکور و ممنون یو. ډېره مننه مهرباني. تاسو هم ډېره مننه چې وخت مو راکړلو. چې کوم شعرونه مې تاسو انتخاب کړ، که هغه غزل هم ورته ویلو، ډېره مننه. ډېره مننه. زوړ غزل دی چې دا خلک څوک دي چې په خپلو خپو تبرونه وهي. دا خلک څوک دي؟ دا خلک څوک دي چې په خپلو خپو تبرونه وهي، او تورې په لاس دي خپل ملګري او خپل وروڼه وهي. مننه. دا خلک څوک دي چې په خپلو خپو تبرونه وهي، او تورې په لاس دي خپل ملګري او خپل وروڼه وهي. او غږ د پښتون کړي مسلمان دی، کلمه هم وایي. غږ د پښتون کړي مسلمان دی، کلمه هم وایي. نو ولې بیا د مسلمانانو سرونه وهي؟ مننه. په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه، په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه، د باڼه غشي د خطا نه زه غوټ زړونه وهي. مننه. په دغه لاره باندې مه راځه موږ مه دردوه، د باڼه غشي د خطا نه زه غوټ زړونه وهي. ای د غرور په برج ختل یا دومره مل وړېږه، ای د غرور په برج ختل یا دومره مل وړېږه، اکثر د غرو په سر نخترې تندرونه وهي. مننه. ای د غرور په برج ختل یا دومره مل وړېږه، اکثر د غرو په سر نخترې تندرونه وهي. او چا چې زما غیور پښتون ولس ته سپک کتلي، چا چې زما غیور پښتون ولس ته سپک کتلي، هغوی ګزار خوړلی اوس هم تندکونه وهي. مننه. چا چې زما غیور پښتون ولس ته سپک کتلي، هغوی ګزار خوړلی اوس هم تندکونه وهي. مننه. او دغه مالیار ته څه حیران او وارخطا غوندې شوم، دغه مالیار ته څه حیران او وارخطا غوندې شوم، مازغې یې پرېښودل په باغ کې او ګلونه وایي. مننه. دغه مالیار ته څه حیران او وارخطا غوندې شوم، مازغې یې پرېښودل په باغ کې او ګلونه وهي. مننه. او اخر شي د دې پښتون نه د اغیار په زړه کې کرښې کېږي، د دې پښتون نه د اغیار په زړه کې کرښې کېږي، چا چې اوږدې جامې اغوستې او پټکي ولونه وهي. مننه. او د ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې، د ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې، خوشې صحرا کې به په خاورو کې لاسونه وهي. مننه. د ستا د لاسه به ظاهر داسې ډېر زر ووینې، خوشې صحرا کې به په خاورو کې لاسونه وهي. بل مننه. بل زوړ غزل دی چې د اوښکو سیلابونه مې ګریوان ته غاړه وځي، د اوښکو سیلابونه مې ګریوان ته غاړه وځي، امید د ژوندانه مې تل ارمان ته غاړه وځي. او بیا هغه مازدیګر دی، بیا هغه د ظلم ورځ ده، بیا هغه مازدیګر دی، بیا هغه د ظلم ورځ ده، نن بیا زموږ د وینو رنګ اسمان ته غاړه وځي. مننه. او اختر کې پیغله سره کاندي لاسونه شونډې سرې کړي، اختر کې پیغله سره کاندي لاسونه شونډې سرې کړي، زموږ د کلي جونه قبرستان ته غاړه وځي. مننه. اختر کې پیغله سره کاندي لاسونه شونډې سرې کړي، زموږ د کلي جونه قبرستان ته غاړه وځي. او د وخت بشر دوستانو خو زموږ سینې غلبیل کړې، د وخت بشر دوستانو خو زموږ سینې غلبیل کړې، دا خلک فضل لګیا دي چې انسان ته غاړه وځي. مننه. د وخت بشر دوستانو خو زموږ سینې غلبیل کړې، دا خلک فضل لګیا دي چې انسان ته غاړه وځي. مکتب چې هغه ورځ به زموږ په وطن کله راشي خدایا، هغه ورځ به زموږ په وطن کله راشي خدایا، ظاهر چې په خندا یو جانان ته غاړه وځي. مننه.